جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د امام ابو حنیفه د دوهم ملي او نړیوال نندارتون په پرانیست غونډه کې ګډون وینا وکړه. محترم ملا صاحب د یاد نندارتون ګډونوالو ته د خپلو خبرو پر مهال وویل چې نندارتونونه د یو هیواد صنعتي تولیدات او کرنیز محصولات خلکو ته ورپېژني او حکومتونه هم په کور دننه او بهر د بازار موندنې په خاطر نندارتونونه جوړوي. اسلامي امارت هم د افغانستان د صنعتي تولیدات او کرنیزو محصولاتو د معرفي کېدو لپاره په کور دننه او بهر کې د نندارتونونو جوړولو لړۍ پیل کړې ده. محترم ملا صاحب د نندارتونونو ارزښت په کتو وویل چې د اسلامي امارت له راتګ وروسته دا تر ټولو لوی نندارتون دی چې تر 600 زیاتو غرفو کې بېلابېل صنعتي او کرنیز توکي نندارې ته وړاندې شوي دي. محترم ملا صاحب زیاته کړه په دغه نندارتون کې د شانګهای سازمان هم د ګډون غوښتنه کړې ده چې اسلامي امارت د یاد سازمان دغه اقدام ستایي او هرکلی یې کوي. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند وویل چې د اسلامي امارت له راتګ سره د امنیت په ټینګېدو په ټول هیواد کې د پانګونې او د قانونو د رایستلو ته تر بل هر وخت ښه زمینه برابره شوې او له دې برکته افغانستان تازه د بیا رغېدو مرحلې ته داخل شوی دی. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د مرکزي او سویلي اسیا هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې افغانستان د ترانزیت لپاره تر ټولو امن لار ده او په دغه برخه کې د نورو اسانتیاوو پر رامنځته کېدو سربیره د لویو لارو بیا رغونه هم پیل کړې چې ښه بېلګه یې په دې وروستیو کې د سالنګ او کابل کندهار لویو لارو د بیا رغونې چارو پرانیسته ده. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په هیواد کې دننه د سوداګرۍ پراخېدو او د سوداګرو ستونزو ته د رسېدو په هکله وویل چې په تېر نږدې وخت کې په همدې موخه په ارزګان او زابل ولایتونو کې د سوداګرۍ خونې پرانیستې دي او د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې ته هدایت وکړ چې په بغلان ولایت کې هم ژر تر ژره د سوداګرۍ خونه پرانیزي او لازم تشکیل ورته برابر کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ټولو افغان او بهرنیو پانګوالو ته بلنه ورکړه چې راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي. محترم ملا صاحب زیاته کړه اسلامي امارت له خپل لوري بهرنیو پانګوالو ته ډاډ ورکوي چې له ټولو هغو امتیازاتو به برخمن وي کوم چې افغان پانګوالو ته ورکول کیږي. د امام ابو حنیفه دوهم ملي او نړیوال نندارتون د اسلامي امارت په ملاتړ د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې له لوري افغاني محصولات او تولیدات ته د بازار موندنې، د ملي پانګوالو ملاتړ، د ملي او نړیوالو سوداګرو ترمنځ د اړیکو برابرولو او هیوادوالو ته د کورنیو تولیداتو او محصولاتو د ورپېژندلو په موخه جوړ شوی چې په سلګونو غرفو کې بېلابېل کرنیز، ساختماني، لاسي صنایع، طبي وسایل، درمل او نور ملي محصولات او تولیدات پکې نندارې ته وړاندې شوي دي. د یادولو وړ ده چې په دغه نندارتون کې پر کورنیو صنعتکارانو سربیره د ایران، ترکمنستان، ترکیې، پاکستان او یو شمېر نور هیوادونو صنعتکارانو هم خپل تولیدات نندارې ته وړاندې کړي دي. د امام ابو حنیفه دوهم ملي او نړیوال نندارتون د روان لمریز کال د سرطان میاشتې له 25 نیټې شروع او د همدې میاشتې تر 31 نیټې پورې به دوام ولري. جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان.